ما ته چا پټرول غران شمه خدای باندې چې دن اخلاص شو داری په 1500 شيخه د دې اسلام دشمن د پاکستان دشمن د دین دشمن د ګری دشمن د پګړې دشمن د جمعات دشمن د مدردیش د دشمن د پتنې نه الله خلاص کړي مړه په 1500 به وراچو نه به چلو ځه د دې يهودي او د دې قادیني جن نه څنګه پاکستان الله بچ کړ کېږي به مړه دغه صبر اکاګ الله برحم کوي خو جدي مصیبت نه الله خلاص کو تاسو وای یا الله ستا لاک لاک شکر جدي پتنې نه خلاص ټولې وظفلې ولا اثرات به وي درې څلور کاله به وي او که بل هغه په شان راغی جو بهم ورته الله ټینګ کنه نور اثرات پې زما په حساب کم از کم د لس کالو پورې د چې کم ګن کړی دی د چې کمه خطرناکې پالیسۍ نه پرېښي لس کاله کې څه خبرې یم که څوک یې ټیک بهرحال الله دې رحم وکړي.